السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د الله سبحانه و تعالی سلامتی دې پر تاسو وي د روزي ځانګړي خبراوونه ته خره اخلاص قربمه زحمت شکی بهمدي په انیخ پرونه کې راسره محترم سید حبیب الله اروال د د خطیز د روختیا ټولنی مشر ده ډاکټر صاحب محترم په پیل کې خو ستړی مشی کور دې ودان چې وخت راک ژوند دې وسې تاسو ته نن تاسو بخیر هر لهی څارم خیر سلامت اساسي مشکل چې موږ لرو ډاکټر صاحب محترم دا چې خلک مو غریب دي او شاید ونیشي کوله چې په ډېری اسانۍ سره هر غخواړه چې قیمتي دي تر لاسه کی دي یو ډاکټر په توګه تاسو مشوره ورته څه ده ایا غریبان کول شي په کمو پیسو خې نيوټریشن یا خت تغذیه ولري بسم الله الرحمن الرحیم اللهم ډاکټر صاحب محترم اجازه راکې چې دی می... د روجي په برکتغه سپینچپن او ډاکټر صاحبانو ته چې په لومړي وخت کې واقعي د كورونا سره مبارزه کوي او ته دوا او کوم خدای پاک دی او وساتي او هغه څوک چې د ډی ډاکټرانو سپینچپن نه شهیدان شي وي د دې مرست په است د نورو شهیدانو په څنګ کې خدای پاک ورته كورونې تجربه ورکړي او دوی د خدای او بخي امين د ښکښ نشه چې یو شه ډاکټر محترم چې د اوس روجي میاشته او د کورونا وبا حالتهم دلته په ملک داسې غوغه په ټول نړۍ کې شروع کړې ده <متحدث> نو په دې اساس دی وجود د دفاعي قوت تدیر تشويش تا د زکه دفاعي قوت کې ضیفه کورونا زرملکی په وجود باندې <متحدث> نو په دې اساس زدایتمنان ورکوم خلکو ته ډاډ ورکوم د ډاکټر په صفت باندې چې دوی د مطمئنوسي چې روژه د وجود دفاعي قوت د پیورتیر لپاره ډیره ګټر سهي تاوان نه رسي <تصفح> یوازې خلک چې ته اومده روغتۍ مشکل لري هغه ته خدای معاف کړي دا ډاکټرانو مرته اجازه ورکې او مولامه کرام هغه جلا خبر دا. غیر د غینه روژه د وجود د پیورتیر لپاره ډیره ګټوره پیورتیا یا پیوړي خوړه خوړه غنی خوړه یوازې هغه نه دي دی چې هغه ډیر قیمتي وی او ريزي او پلاون نو خو خې بلکې د ساده صاب او ساده میوي تازه میوي چې مونږ تاسو په وطن کې نسبت نوروزويته خې پېدګي د دغه نه یو غټه واخستل شي مثلا مثلا وڅ ګوري په ترکارې کې نن سبا د کدو په لک ا په عام سات از من تاس په مانته کو په طرفون کې شافتل نه خلق ډیر خکار اخلي ګټاخني ام دغه سي نور بانجان دغه شان چې د کرونا لامل اوس دم کې مت شو دي د کرونا لامل متسفانه د خلکو لخت وبو یو شی من خلکو د انصاف د کله کلمنګ داس کو چې بیپاره څه کې تغییر راول بده پزې اغه ارزان کو خو په ارت تی په عمر قیمت ذکر کورنۍ ضرورت لري چې توخري بیا حسین دیروج نوکه د سعادت ترکریو سبب کور کې پخیدا د هر چا د پاره د وجود د پاره د وجود تقویید د پاره د فائق قوت د پیورټی لپاره ډیر ضروری دا که تاسو مو تر مزغون پدی برخه کې البته دوا پختنه لرم چې لکه وضاحت او شی مبهمه پات نه شي لمړی دا چې زنی وختونه چې مونږ وايي مثلا شفاټل یا پالګ ډېرې کورنې کوشش کوي چې دوامدار د دوخاډونه ګټه واخلي د یو ډاکټر په صفات تاسو مشوره سره مثلا هر اورس شفاټل خونه کېږي یا هر اورس پالګ خونه کېږي یا هر اورس سبزي او ترکاری خونه کېږي بیا د وجود نور وټامینونه امين رالونه یا هم پروتین کميږي څنګه باید غسیستم راجو جناب ډاکټر صاحب دا خوراکي پروگرام دی کورنۍ د هم ځنټې پلان باید ولري دا پلان حتمي نه دی ډیر اسري پلان یعنی <تصفح> هر کورنۍ باید د ولري ولو کډیر غریب کورنۍ چې نن صفخه کې حسابات پخه کې شپې ته پک <تصفح> یعنی دوی دوی نه ځما هله دادا چې دوی د خپل خوړو کې تفاوت راول یعنی هر وخت یو خوال... یو شي نه غټنه خلیله کتاس شوو مثلا ک په الکو یا بانجن اره رېزیدنس نکي چې ټول په خک خو ار اوره ځدم نه کې چې دغه یو نو هر اورزه هر وخت بخ یعنی تاسو محل وېشتول تر څو د دې پر دې محل وېشتول لري او پلان دی ولري چې په دغه ورځ دغه وخت لپاره کم خوړو نه کم صابونه کم ترکارينه حتی تازه ترکارې دي په خوکه چې د دې د وجود د تقویید لپاره د خوراکي لحاظ نه اړتیا نه تغذیه لحاظ ډېر مهمه او ډېر ګټور دی ډېر ساده بادران ملای مرچ کوسو ګره چې دا شین مرچک څومره دي وټامین سي درک د په دغه وخت کې د كورونا په مخالفی کې موږ وټامین سي ته څونه ضرورت لري د دغه مرچکونه دی ګټه واخستل شي مثلا د مرچک مختلف ډولونه شته ام دغه سي دي ملای مختلف ډولونه شته دا ټوله چې دړیاوي ک نور تازه ترکري نوزما هیل د دوستان نستاس دي په پختني په مخالفی کې هیلمه داد چي دوستان ټول په کورونې ته خپل جووند په ورځنۍ او پروګرام ولري او پلان ولري چې څو وخت څه باید پخکې ډاکټر صاحب یو بل اپوختنم چې باید وضاحت ولري هغه تاسو ولې چې روزه د کرونا په حالت کې ګټل لري مزر نه تمامي یو خمسه ساله ویل شو مې ده پکې د ماکی یا باکتريا وی وایرسونه چې په مېدی کې دي د لمنززي کرونا تڅنګ روزه ګټل لري غوړم په دې مشخصه پوښم ګوري اول <سؤال> خدای د چا تاسو د ډاکټر فایز پدې باندې الحمدلله په یوه چفټول <سؤال> نړې کې هاتا د روژ تراپی په نامه یو سیستم میتود موجود دی چې د روژي نیول <سؤال> په واستبن مریضانو ته دوي کی نو دې کې حکمت شته اول خدای پنځو اساسي اساسات بنیادونه چې موږ د اسلام د لحاظ له دا ځان ته حکمتونه لري چې په دې کې اجتماعي صحیح حکمتونه هم شته دی روژه د دې جملې نه یوخه په حکمت دا چې دی وجود قالې دی وجود غختلتیا دا ټول کې موجوده اوس غره د بتولکه روزه چې دا کول شي وجود بیرته نوې راته ځک بیرته نوې او دا د سپینر د وین سپینسل نه یوه بل څه جوړتوي د دې داتن بکی دا پروژه زیاتې دخ کې نوټیفای کوټ ټکو کېږي زکه څرځېږي مانه دا ډېر مهم موضوعه زکه ډېر خلک په دې باندې چې ما بعده کرونا مې ونې سي روزه خوري په د سالات کې چې ار نه دی چم دا غروشه کول شي د کرونا پر مخابل کې تر ټولو ستر او زواک من دفاعي سکتور روسي او دفاعي برخه اوسي د ماخلو د مينو روس ته بيتره ګرځي عم خر اغلاست الله سبحانه و تعالی سلامتی او رحمت پر تاسو ویرا سره په خبرونه کې مولوی صاحب عبدالرحمن ا بیت ده مشرسټلې مش خیر سره سمن فشار وس کور مودان چې خاصه خاله ماغاست ده الله دې پد خدای زموږ استاد یا سمبول دي دقیق کور مودان او منل دې چرغلې زغواړه ما خپل پښتنه په دیو کوم چې اکثره ملګری اغوې چي وایي چې موږ سلیقې لرو غواړ ټول پاکو سو پاین حالت کې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سنتام پر ځای کوم دا تر موضوع یادم بیا زني نور ورته وي چې نه اتر موه هر روزه ماته پټوره کې د دو دوی جنجالي باسونې تغه باسو ته پکتو مازه کوم نظر ورنکه چې پېنه پوې دم چې آیا اتر روزه ماته یو کنه غوړم د تاسو نه پختنه کوم چې آیا اتر روزه ماته یا پروژه کې وهل مناسب دي الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاه والسلام علی سید ولد ادم حبيبنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى اله وصحبه اجمعین بعض قال صلى الله عليه وسلم يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا وفي رواية أخرى يسر ولا تعسرا وبشر ولا تنفر أو كما قال عليه الصلاة والسلام فبيرك لك محترم تاسة وذن مرة تلوزن من ردنك تاوس أو ردنك احترامات عليكم السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا عطر مدي أو دا دي وجنة دي یو ته عربي کې بخور وای بخور د بخار نه دی یا د دخان نه دی هغه عطر چې هغه لوګی لري لوګیلري دا زن د ډکو په شکل باندې دي د لرګي په شکل باندې دي عربان ډېر استعمالوي ورو کې غوند ظرف موجود دي په دې کې د سوري موريمي دي کې یوه چی بیالګ ور ور چی بیا دا نوګی غوند کې دا لوګی خاري کې مونږ تاسو د د انبر شکل باندې استعمالو دا خاري کې خوشبوئي ماړوګانو تورتا ماړوګانو تورتا یا د د انبر تورتا و غیره دا خوشبوئي خاري اول به د دې حکم تر را شو دا ډېر د غدي او بیا د عام عطرن حکم ته دغه بخور لرونکي د دې استنشاق او د دې تیرولو د دې حکم سره په دې کې د فقهاو ډیر زیات نظرونه د تقریبا څلور اقوال دي, دي. چې دا څلور اقوال په مجموع کې دوه قولو تر نه زیدي خور لګل تفاوت شته هغه څوک چې دروږي د ورځ په محل د پوز د لارنه دغه بخور یا دغه لوګي استنشاق کې دغه خوشبوئی استنشاق کې تیرې کې د دې روجه سید وکنم اول نظر په کې د امام ابو حنیفه رحم الله عليه اگر و دغه بخور چي دوخان لري لوګي لري يا دي ته ورته ټول بخور چی دی ټول اتر نه چی دی دا روژمات عطر منځ کې ورته یو چې مون خلک دغه بخور بیا نه پیژنې نو دغه عطر چې لوګی لوګی لرونکی عطر دی دا و چې روژمات او روژ ولې ماته دا ځکه چې دغه جرم لري او عین لري وزن لري دا داخدي کې پوز د لار نه مې دی ته هر غشي چې مې دی تداخل شو د احناف قاعده دا دی چې هر غشي چې مې دی تداخلې کی الفطر مما يدخل لا مما يخرج هر غشي چې مې دی تداخلې کی هغه مون روژماتې حته امام ابو حنیفه رحم الله ت ای قول منسوب دی هغه وی کڅو کانی وخوري مادی تاثیر کی سره دی چې کانی خوراک او ښاک معمول نه دی خو کانی دی په مادی ته داخل شون او ما يدخل نه هغه ته داخل شو او روجما تی د څه وی چې دغه لوګي هم مادی ته داخل شو او اختیاری وی په دې باند روجما تی ان دا امام ابو حنیفه رحم الله وی چې اختیاری وی په اختیار کی او يتذكر انه صائم او دای فکر دی چې زو روجما او بهم استن شاکریه د لوګیه د بو تیرې نوبې وشه د سروجماتیګې د یو قول د امام بوحاری رحم الله دیم قول د امام مالک رحم الله دې هغه وې هر هغه شی چې مې دې تزي او په قصره انسان هغه تیرې ک هغه د حرط وزنې نه د غل ارګې د دې بخور چې سيزور وزنې یا عام عود وي چې هغه د سيزور وزنې هغه ته باچس یا ګوګړ نوي خو هم د سم چروالی او قسم لوګیه کوي هغه ک د دې په شکل باندې یا سيګريټ دي سیګریټ یا د غشان نور لوګیچ دی د جنراتور و غیره په خپل قسط ورادیو استنشار کیو تیری کید په ودلانه فدې باندې روجماتیک دریم قول پکې دی امام شافعی رحم الله دی هغه میډیتا او یا لغیتا ګیدیتا هر قسم یو نه چيزي بوې دا روژنه ماته لکه بوید غلابودي یا بوید نور نور شینود په ټوله کې سړې و شي کې خوشبوي ونه دي بوټي دي و غیر دي د دې د غاتې راول شي دا روژنه ماته دا ذکر روژنه ماته دا وي عادتن جرم نه لري <تصح> وزن لری او می حدیثه د دې د تک امکان کم دی دا عمل ته پسګونو کیو په دې د غیپ کې نو ختمیږي او دا روزنه ماتي څلورم قول امام احمد بن حنبل هغه وی چې دا بخور دی کې استنشاق شي او کدا وزن لری او کنا لری دا روزنه ماتي ځکه لانه ليس مما يؤكل عاده او يشرب عاده دا خو د عرف کې توګه د خوراک او څښاک نه وای او روزه په خوراک او څښاک ماتي نو دا اصلا خوراک او څښاک نه دی اوس رازو څول تفریق د دې ګټه دی ته چې ولې څوک روجا ماتیږي او څوک نه ماتیږي څوک نه ماتیږي آی واقعا په دغه بوونه معنی روجا ماتیږي هغه څوک چې ولې روجا ماتیږي لکه امام ابو حنیفه رحم الله هغه وی چې دا رائحه یا دا بو په دې بو خروج نه ماتیږي دا دخان چې د دخان د لوګي په دې لوګي معنی روژماتیږي او که چرته هر قسم بخور وي او عطرونه وي لوګي و نه لري او دا لوګي تو قصدن استنشاق نکيودې یاد نه جوړځه روژادار مرو به خو روژنه ماتيږي اما عام عطرونه چي دي د دې استعمال زن فقهاوي خن نه دي کې دي چې ځوونه خلک حساسیت ولري روجې ته نقصان ورسيږي اما هغه عام اترونه روجا نه ماتي خلاصه ده شو امام بوحنی فرحم الله او یاغه بخور چې عود په شکل باندې بخور په شکل باندې چلوګي لري د لوګي خلک تنفس کوي د تنفس قصدي وي او دا په خپل اختیار سره وي او د دې ته علم چې ځوونه روجې مو سره د دې علم د د تیرې د روجې ماتي امام مالک رحم الله وایي کو قول هر غشانچی قصدن سړې استنشاق کوي او هغه لوګې لري کاغذ سيګريټي کاغذ بخور دي او کاغذ نور اموا لوګې په بازار کې دروځماتاي امام شافعي رحم الله وي هر غشي چې مېدي تزي کوي او هغه د خوراکو د ښاک نه اخو انو شي نه په عرف کې هغه جرم نه لري هغه دغه نه روزنه ماتي او امام احمد بن حنبل ته ورته قوله چې خوراکو ښاک نه کن کی روزنه ماتي امام ابو حنيفه رحم الله هم دا وي چې دا جرم لري دا وزن لري او دا وزن مېديت زکه ما تی او غو د خپل خیادی په اساس باندې هغه چې مې دي تلار روج ماتی هغه خوراک واستد دي او کنه دي <متحدث> نو په دې خاطر باندې را لو عام اترونه یا په بازار کې سړی ګرځي نو موټر لګي تیر شو او یا د جنهټر لګیدل یا باد راوالو ته خووري دودي او ګردونه د تیر شو نو دا ټول روج نه ماتی ورنه ماتی وای زکه چې دي کې د انسان خپل اختیار نشته سو پوره چې خپل اختیار د انسان نه دي او قص دانی په استن شاک کنهستا نو دا رو جماعتونکی نه دي کور <applause> ودان سلامت الله د جنات کیسب د دې سره ویلنده د مخلو د مين ورستا قاری صاحب محمد علي رحيمي رسالت خراغلاست را سره په خبرونه کې قاری صاحب محمد حلیم رحیمی دی او نن د میړمنو اړو اندغوارم یو کې سوابر پټوله کې د وفاه په اړه د وفادار پاتې کېدو په اړه د یو بل ته د باور موضوع دا ډېری مهمه مسلې دي قاری صاحب سترا ماشي په خیر راغله مانه نه خیر یو څه ډاکټر صاحب شهب جان زه هم په خپلوار سره د دې خبرونه ټوله منوالو اړیدونکو او لیدونکو ته د زړه له کومي خپل سلامونه ډالای کوم وعلیکم سره عرب شو د ته ډیر خپختانه ډیر واخص ته له هر مسله ډیر واخص سلام په وو وخت خصوصا په دو وخت کې ډیر مهمه ده اړینه ده خدای جل الله عظمت هو فرمایي وعاشروهن بالمعروف یعنی الله خدای خپل نارینه او تیوېل دي چې لغ خپل میرمن او سره ښه گزاره وکړي کله أحسنہ حیثیته گزارا وکړل هغه سره خپه شعامد باندې راش نو همداشان میرمن هم, هم خپل خاون ته خاون خپل میرمن ته یو تربل داسه ورنږدې سترجامې تر خپل قادو هم ډیر ورنږدې یو دی بل راز ده یو دی بل راحت اطمینان او سکون ده نو په دې اړه باندې به واجب دي په قصداسه درتوکړم چې وزن یو خاون راولار شو میرمن یو وهل په چی شی باندې ښه راغلي و لږ خلینو ورسته د خپل میرمن د خپل د کوچینو په مخ کې و وهله نو سخته و وهله د پژړاس tieo rodigo هلم او بیا د خپل د ماشومان په مخ کې و وهله مزه چې د ماشومان په خپل مور باندې ډیر زړه خوګي نو یو هم چیږي وهلې چې کله یې دا وهله نو بس وښه چې باندې راتوي دی او خپل خاونت یې ویل او ویل چې زما په تا باندې اړیز کړم <تصنع> خاوندې راولار شو دروازه يم بند کړم د کور دروازه يم بند کړې د کور کرکنی يم بندې هرڅه یې بند کو او ته ویل او اوس به تکرې دروازه می قفل کړې کرکنی می قفل کړې اوس په کوم لار وځي چا تا اړیز کړې وای ز زنګ وکم وای ټلیفون نه دی مې ټلیفون دی مارا کوي ستایته موبایل لمه سره ده که مبايلونه د کور لماسره دي چاته زنګ وې او ته مو خبر شي چې چاته زنګ وغنه نو لاړه دي همان په طرف دي تشناب په طرف ولاره نو د خاون سیدا تعقیب کړه ویلې دلسي تشناب خواته ولاره نو دستي بهر وووت بهر وووت نو هغه دیوال تا کېل کین تشناب ی باندې بهر ولاره چې دا سي نه چې دا لکېن ټوپ واخلې او وتخ دي یوه لزورستا له حمامنه لطشنا به میرمن را وته پداس حال کیسکالی خالی دی او داسه پکود وسره لند شوی ولاندو هغه بودی او داسه باندې معلومه دی او ديدي په خله باندې حرم موسکاوا تبسم کیورتاوی کتل وای او داسټ کال وای وو نو ووسله دی بعده وای ووسله دی بعده زنګو چاته وای زنګو ګو خپل خالق ته زنګو خپل خدا ته له هغه سره تماس نشم نو راغله فلمنځ باندې ودرېد پډیر آج دی سيو اجس باندې المنزوق ل المنزورسته سجدي ته ولاړ المنسکا د وکو بیرته سجدي ته ولاړ په سجده باندې خورا ډیر وخت تیر کو چې وخت تیر کو نو د خوند ته اخیبه وي خوند په چرت کتلې ده زبې سجدي ولې دون ډیر وخت تیر کو ميرونی ميرمن په جواب کې ورته و یا د دې ما د سترګو توري ته دې ما د زړه ټوټې زبتا ته ولخي راوي کوما تا ته دي هدايت دعاوې کوما زه پتام چې څنګه لوري زبتا ته خيروي کوما خپل خدای سره متماس وني ول تا ته دي هدايت او د شي گزارې دعاوې کوما نو نو تاسو د مادر ته ویل چې هنه لباس لکم او انتم لباس لکم خدای جلده عظمت خو ویل دی دغه تقریبا یو میننه کې فازات اوردن نشو د دې فزان راوز خو مطلق نه ور یو عتيفي فازات اوردن نشو د مور خیره پاړه که هم راته وځو وایې بخپرونه پیدا بلکد ډاکټر صاحب شکیب جان د مور لخيرانه باید سړک جان او وصعتی اول خو مور لپاره پکار نه د سې را و کړ او بیا مثلا که را و کړ خدای مکړه نو هغه بیا ډیر امکان لري ډیر د دی دې چانس څه خدای جل عظمت خو دې قبول کړي یو ورځی د په بني اسرائیل کې یو زاهد یو عالم جو راجی نه مېدو دا جو راجی همیش ته د ورځ په عبادت باندې شپه ورځ به د خدای جل عظمت په عبادت کا او روزه بیني ولا نو دې په با عبادت باندې په منځ باندې ولاړ وو مور ورته راغله جو راجی جو راجی جو راجی غاک نه کړل ځکه چې په منځ باندې د نو په منځ کې چې د خدای جل عظمت په وايي الته ته زولړې مې ته حضور ته ولاړم الته مور ده نو د خپل عبادت به تر وګار نو د خدای جل عظمت هوت دریادله به تر وګار وراګي ورته وندکه سلامي و نګرته و سګه ورته وکه بل ورځ بیا راغله په همدغه وخت بیا تصادفاً دغه باندې ولارده پلمنځ باندې بیا غیره کو کډو بیا ورته ونه کو چوک پلمنځ باندې ولارده درېم ورځ بیاي مورغله بیاي غبن وک اخر سګه ونه کو د جورج مور خیر را وکړه وایفای یو بدکار په و فحشی خځې د سرسدې غېت سیرت ووینه خدای دې لوازمه ته دې په تابلندي دی په بدکار دی و فحشی خځې چیرې په تابلان دی ووینه خیر دا خیرای لخلي وو ته یو څو وخت ورسلو ښهنی <تده> وختر ځفه ګر کوم شهډونه شو کال چې د تاسې په اورسم اخر چېرته د ميرمن او د خاوند پاره ته ځنیه حدیث وي د سر نه د دې ها دغه د وکړه د لېټ کړه نو او رحمت الله علیه العالمین صلی الله تعالی علیه صحبه وسلام فرمایي چې دنیا سامان پدې سامان کی غوړه سامان خښه چې د المړه الصالحه نکاحه نو کچې لري خځه هم نيکي هاوند هم نيکي نو سبحان الله دې د ترماوي مڅمره خوږه گزارایې څومره د خون ژوند دی څومره د خوخی او د خوشحالي ژوند دی خواند او مېرمنې ته ما توصیه داده سپکور کیږئ هغه گزارایې د خون گزارایې د خوشحالي د اوسنی حالت کې چې کورونا د نارینه مجبورې کور کې پاتې و په داسې خوښۍ ته ځان توجه وشي رحمت الله للعالمین صلی الله تعالی علیه و صحبه و سلم بل حفظو ازواج او مطهرات او سره لحفل او بیبیانو سره په خپل په کارت کې اخته و کله به دیګ سره کول کله په پړو کی و سره تا او کده په وړو کیو سره تا د کی هیڅ شرم نشته برک ثواب دی کی اگر او ثواب د خدای جل د عظمت هو په داسې بنده باندې فخر کوي ویالي باندې افتخار کوي دی فرشتو په مجلس کې وای ته وګوره دی ما بنده ته وګوره لخپدي مېرمنې سره څومره مینه کوي څومره محبت سره کوي او څومره په کاپ سره ده ته تربیه علامه کوي